السلام علیکم ملګرو د دې کیسې نه خو به تاسو خبر وئ که نه کاکروچ جنتا پارټي په انډیا کې په موجوده حالاتو کې دا کیسه په سوشل میډیا باندې ډېره زیاته وایرل ده. زموږ میډیا خو دومره نه راخلي خو د انډیا په میډیا باندې ټوله هم دا کیسه روانه ده. دا لږ پخوانی تصویر ما تاسو ته لګولی دی، اوس دا 22 میلیونه دی او دا د انسټاګرام اکاونټ دی. ملګرو کیسه څه ده هغه زه اوس درته کوم او بیا زما په دې کې مقصد څه دی چې زه دا تاسو ته وایم هغه هم درته لیکچر په اینډ کې وایم. اول خو ډېر وخته بعد لیکچر ته په خیر راغلی، تقریبا یو میاشت شو چې ما لیکچر نه دی ورکړی، نو د څه وجوهات و اختر و په منځ کې ایگزام و، نو انشاءالله دې نه بعد به مغه شانتې ریګولر مطلب هر دویمه ورځ باندې به انشاءالله موږ لیکچر تاسو سره اپلوډ کیږي. ډېرو خلکو رابطې کولې، نو کوشش به کوو چې ښه په پراپر انفارمیشن سره تاسو سره نوي نوي معلومات شیر کوو. ښه راځو خپل ټاپک له. نو څه وشول کاکروچ جنتا پارټي کله چې د قوم نوجوانان څه کول وغواړي په یو ملک کې او خاص کر بیا سټوډنټان، نو هغوی هر څه کولی شي که هغه هر څه ولې نه وي، ځکه چې د پاپولیشن دا د سټیټ په ایلیمنټو کې یو ایلیمنټ دی او دا چې کوم دی یو پاورفل ایلیمنټ دی، ځکه چې دا سم کول غواړي او دا چې نوي پاپولیشن چې نوي سټیټ نه وي. ښه څه شوي دي په 15 مۍ باندې د انډیا یو چیف جسټس د انډیا یو چیف جسټس هغوی ورته سی جی آی وایي، مطلب دلته پاکستان کې سی جی پی دی نو هلته سی جی آی دی. هغه یو تقریر کولو او په تقریر کې هغه دا خبره کوله، زه راځم لږ د خپل لیکلو ته چې لږ تاسو ته ښکاره شي. هغه یو خبرې کولې او خبرو په دوران کې چونکې په انډیا کې نن سبا د غربت ډېر زیات دی، بېروزګاري زیاته ده، اپرچونیټیز نشته، جاب اپرچونیټیز، نو هغه خلک هم دغه شانتې په سوشل میډیا باندې خبرې کوي د حکومت خلاف، د نریندر مودي د حکومت خلاف، چې یاره دوی چې کوم دی ملک خراب کړلو، کرپشن دی او دوی چې کوم دی په دوی کې چې کوم دی دغه شانتې نور هندو انتها پسندي او نور ډېر شیزونه دي پکې. نو اوس دا نوجوانان په سوشل میډیا باندې دا خبرې کوي د هغه ځای چې کوم سوشل میډیا ولې. نو چیف جسټس دا وویل چې یاره دغه خلک د کوم چې په میډیا باندې خبرې کوي که نه، وای دوی چې کوم د بیروزګاره خلک دي دوی ته څه جاب ماب نه میلاویږي، نو وای دوی سره بل څه شته نه، نو سوشل میډیا ته راوځي او مطلب د دوی مثال داسې دی لکه کاکروچ، مطلب په هر ګنده ځای کې دوی ګرځي او په هر شیز باندې اټیک کوي. دی نوجوانانو ته وویل. نو د هغې نه بعد هغه ځای کې نوجوانان په غوسه شول او چې نوجوانان په غوسه شول نو په دې ځای کې په امریکا کې اوسیږي د انډیا یو ځوان یو سټوډنټ چې په امریکا کې په یونیورسټي کې دی، هغه څه وکړل، هغه په ګپ کې یو پوسټ وکړل او یو پوسټ یې دا وکړل چې یاره څنګه به وشي چې دا ټول کاکروچ رایوځې شي، دا ټول کاکروچ که چېرته رایوځې شول نو دوی خو یې ډېر پاور دی، وایي څنګه به شي. نو خلکو هغه پوسټ چې کوم دی سیریس واخیستلو او سیریس یې ځکه واخیستلو چې د خلکو د حکومت نه زړه بالکل دومره پریشان شوي وو چې هغوی ویل چې اوس څه طریقه جوړه شي خو د حکومت نه خلاص شو. نو څه یې وکړل هغه یو انسټاګرام اکاونټ جوړ کړله، دا اوس مې چې کوم تاسو ته وښود د لږ پخوانی تصویر هغه انسټاګرام اکاونټ جوړ کړو، په هغه اکاونټ باندې یو ویب سایټ جوړ کړو، تقریبا صرف په 4 ورځو کې 8 میلیونه خلکو فالو کړل او ویب سایټ یې ورته جوړ کړو. ویب سایټ په انډیا کې چې کوم دی ورته ختم هم کړو او د انډیا چې کومه ټول نایزان ته غټه پارټي وایي سی جی پی، هغوی 8 میلیونه فالوور دي، نن سبا د هغه انسټاګرام اکاونټ 22 میلیونه فالوور دي. اوس به تاسو وایي چې تاسو فالوور باندې څه کیږي، په فالوور نه مخکې څه وشول هغې ته غوږ ونیسه. هغه چې کوم په امریکا کې کوم یو ځوان یونیورسټي کې سبق ویلو، هغه خلکو ته ډېر ډیمانډ وکړو چې تاسو راشئ انډیا ته او مونږ که چېرته دغه شان راوځي شو نو ډېر څه کولی شو. راغی انډیا ته، اوس د حکومت په دې حیران دي چې اوس دوی سره وکوسه، دا خو یو دوه دي نه، 22 میلیونه خلک مطلب چې چېرته هغوی د احتجاج د چا د اخوا کېدو اعلان کوي راوځي او په انډیا کې یو بالکل یو غوغا یې جوړه کړې ده او په هر شیز باندې احتجاج کوي. اوس په دې کې زما مقصد څه دی ملګرو؟ مقصد مې دا دی چې کله په یو ځای کې دغه ایلیمنټ د سټیټ پاپولیشن دا هر څه کولی شي، دوی په ګپ کې سټیپ واخیستلو، دې ځوانانو په ګپ کې سټیپ واخیستلو او اوس د نریندر مودي حکومت دومره ته دباو دی چې په هر شیز باندې دوی بین لګولی دی. ویب سایټ ورته ختم کړو، اوس په دې باندې هم کوشش روان دی چې انسټاګرام اکاونټ یې ختم شي، خو بهرحال هغه اوس فایده نه کوي ځکه چې الریډي دوی ګیدرینګ جوړ دی. نو زما مقصد اوس په انډیا کې نه دی چې هغوی به مخکې څه کوي څه به نه کوي، دا به یو افیشل پارټي اناونس کېږي نه به کېږي. زما مقصد دلته د پاپولیشن دی، د یوت دی او د ریولوشن دی چې دا درې واړه تړلي دي د یو بل سره. مطلب نوجوانان سټوډنټان دا په یو ملک کې که یو سټیپ اخلي دا په هر طریقې سره کولی شي او کله چې خلک د حکومت نه په فرسټریشن کې راشي، په پریشانۍ کې راشي، نو هغوی که چېرته ښه سټیپ اخلي نو سټیپ چې کوم دی د خلکو سټیپ همیشه نوجوانان دا کامیابوي، دا هیڅ کله نه ناکامیږي. نو اوس مطلب مې دی چې هغوی په ګپ کې سټیپ واخیستلو او په ګپ کې سټیپ اوس دې حد ته رارسېدلی چې حکومت خوځوي. اوس د هغوی سره د ځان غم دی، دا یقین خبره سره وکړو چې اوس دا پارټي ده که نه که روان چېرته دوی افیشیلي د الیکشن کمیشن نه مطلب دوی افیشیلي اناونس شي او دا یو پارټي کنسیډر شي، اول خو دوی دا کېدای شي ور نه کړي دومره هغه دوی ته
نو دا ټیک پر روان حکومت د دوی راتلی شي، مطلب د دې نه جوانانو حکومت راتلی شي. نو مقصد مې دا پښتنو ته دی چې تاسو هر څه کولی شئ، ستاسو نوجوانان هر څه کولی شي، خو چې کله څه وشي چې کله تاسو په اتفاق وئ، کله تاسو ته پته ولګېږي چې موږ چې کم فیصلې کوي دا کم خلک دا غلطي دي، موږ ته دلته مختلف قسمه مسایل دي او د هغې لپاره که تاسو په ګپ کې هم رایوځای کېږئ نو هغه ګپ به هم تاسو صحیح ځي، هغه به هم حکومت خوځوي لکه څنګه داسې وشول. بهرحال ملګرو دا ونن یو وړوکی شان لیکچر انشاءالله اوس به په ډیلی بیسس باندې څنګه چې مخکې حساب کوشش به کوو چې یو لیکچر تاسو له اپلوډ کوو، په ډیلی نه مطلب هره دویمه ورځ، یو ورځ نه او بله ورځ. نو تاسو په انتظار کې اوسئ، انشاءالله کوشش به کوو چې ښه انفارمیشن تاسو له درکوو. ښه د اوس دپاره اجازت غواړو. الله حافظ.